السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خر اغلاس. اللہ تعالی دیو کی دی صحت او عافیت جامع پتن ولری. زمونږ د نن ورځې ټافیک او موضوع دا تاسو څنګه کولی شئ 200 شل ولټه اے سی دا په 12 ولټه یا 15 ولټه ډیسی معنی بدل کړئ، او په دې باندې تاسو د خپلو کورونو بهترینی او یا خپلې موبایلونه چارج کړئ. دوستانو، زه غواړم په دې رابطه ستاسو سره مختصر لنډ او مهم معلومات شریک کړم سره د ډایګرامه. نو دوستانو، دا ویډیو مه مس کوئ، تر آخره پورې وګورئ ترڅو د دې مفیدو معلوماتو څخه ځانونه برخمن کړئ. نو دوستانو، راځو ټافیک او موضوع ته. کله چې تاسو غواړئ 200 شل اے سی ولټ دا په 12 ولټ ډی سی یا 15 ولټ ډی سی باندې بدل کړئ، او د دې دپاره دوستانو تاسو غواړئ یو چارجر جوړ کړئ، نو د دې ډایګرام په واسطه باندې تاسو ډیر په آسان او ایزي طریقې سره کولی شئ په خپلو کورنو کې ډی سی بیتری چارجر جوړ کړئ، هم د بیتری لپاره او هم د ستاسو د موبایلونو د چارج کولو لپاره. نو دوستانو، راځو دې ډایګرام ته. اول چې کله مونږه 200 شل اے سی برق دوستانو دا کنورټ کوو، یعنی بدلوو او چینج کوو 12 ولټ ته، نو مونږه ضرورت لرو یو عدد ترانسفارمر ته چې د دې د ولټ اندازه انپوټ 200 شل اے سی ولټ وي او د دې آؤټپوټ ولټیج 12 ولټ وي. د دې نه وروسته دوستانو، دوهم مونږ ورته یو عدد ریکټیفایر نصب کوو د 12 ولټ ته چې دا وتلی دی د دې ترانسفارمر څخه، او دا دوستانو 12 ولټ اے سی دی. کله چې مونږه په ډی سی باندې بدلو نو دې ته یو عدد ریکټیفایر نصب کوو. د ریکټیفایر نصب کولو څخه وروسته دوستانو بیا دا په ډی سی باندې اوړي، خو ډی سی ولټ چې دی 12 دا فیور نه دی. د دې د صفائی دپاره فلټر کولو لپاره مونږ دې ته یو عدد کپیسټر لګوو چې د دې مایکرو پرادې د 4.5 مایکرو پرادې نه نیولې تر 0 مایکرو پرادې پورې نصب کولی شئ، او د کپیسټر ولټیج د 15 ولټیج نه نیولې تر 15 ولټه پورې تاسو کپیسټر ورته نصب کولی شئ. د دې نه وروسته دوستانو، د کپیسټر پازیټیو دا به د ډیوټو د پازیټیو یعنی مثبت سره نصب کئ، او د کپیسټر نیگیټیو منفي چې دی دا به د ډیوټو د منفي سره نصب کئ. د دې نه وروسته دوستانو، زمونږه ولټیج فیور صفا 12 ولټه شو. د کپیسټر د نصب کولو څخه وروسته تاسو کولی شئ هر قسم ډی سی 12 ولټه بیټرۍ په دې بیټرۍ چارجر باندې چارج کئ، او د دې څخه وروسته که تاسو غواړئ خپل هر قسم موبایل په دې چارجر باندې چارج کړئ، نو دوستانو تاسو ضرورت لرئ یو عدد سی ته چې 88/15 ده، دا به ورته نصب کړئ. دا به ورته دوستانو دا درې خپې لري. د دې وخت په چې ده اخي طرف ته دا به دوستانو تاسو مثبت ته ورکئ، او د دې منځ خپه چې ده دا به دوستانو تاسو د بیتری چارج منفي خپې ته ولګوئ، او د دې چې کومه درې مخپه دوستانو دا پاتې کیږي دا د دې مثبت شوه، او کوم چې لاندې دوستانو د دې مینځ خپره د دې نه به منفي واخلئ. نو دوستانو، بیا تاسو دې ته د موبایل نوکه ولګوئ مثبت مثبت ته او منفي منفي ته، او په دې باندې دوستانو بیا تاسو کولی شئ خپلې موبایل چې هر قسم موبایل وي 15 ولټه 4 ولټه دا پی چارج کړئ. دوستانو، دا وه زموږ د نن ورځې ټاپیک او موضوع چې تاسو څنګه کولی شئ 200 شل اے سی برق دا په 12 ولټه ډی سی یا 15 ولټه ډی سی باندې بدل کړئ. دوستانو، که غواړئ بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کړئ او خپل هر قسم برقي وسایل پخپلو کورنو کې ترمیم او جوړ کړئ. نو دوستانو، که زما چینل مو نوی سبسکرایب کړی، زما چینل سره سبسکرایب کړئ، او که دا ویډیو مو خوښه شوې در سره لایک او شیر کړئ د خپلو ملګرو سره تر څو خیر او پیدا ټولو ته ورسیږي. دوستانو، ستاسو د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.